دیروس ول کړی دی چې ماته احتلام ډیر زیات کیږي چې سحر را پاسم په کپړو باندې زو ګورم نو د منی اثراتی حیران یم چې دینه به څنګه بچ کیږم او دوی مده چې دې درس وزو ګناګاری مو کنه. الجواب الله سبحانه وتعالى په انسان کې د شهوت اچولې دي. شهوت څه اچولې؟ الله سبحانه وتعالى او د الله په هر کار کې حکمت ته اوسمه وګړه. شهوت هم دې د پاره دی چې د ښځه او سړی یو بل سره ښه ژوند تیر کړي. د الله په انسان کې چې د شهوت اچولې ډېر حکمتونه دي. یو پکې صرف بیانو هغه دا دی چې د ښځه او سړی ښه ژوند تیر کړي. نو دا انسان په دې جسم کې د منی جوړیږي، بیا د دې د وتو لار ده. کله دا د انسان په اختیار کې وځي او کله د انسان نه غیر اختیاري وځي. غیر اختیاري دی چې په خوب کې انسان نه وځي، دې ته احتلام ویل کیږي. نو دې درسه انسان نه ګناګاریږي، دې درسه انسان نه ګناګاریږي، بلکې دا د جسم مسله ده. یو نیم سړی داسې دی چې بالغ شوی بی 50 کاله عمر بی، هغوی ما ته له اوسه پورې احتلام نه دی شوی. خیو نیم دی شي چې ښځه به ورسره په خوا کې او بیا هم د ته چیرې په ورځدو کې احتلام کیږي چې وده شي. نو دا د جسم او د شهوت او د دې مسله ده. د دې درس الله انسانان نه رانیسي، ځکه دا هغه په اختیار کې نه ده، خو صرف دومره ده. لکه څنګه چې د ام سلمه رضی الله عنها روایت ته او د عائشه رضی الله عنها په صحیح بخاري، صحیح مسلم، سنن ترمذی، ابو داود ټولو کې دا حدیثونه راغلي چې کله یو انسان سحر راپاسي او په جسم باندې اثرات ویني د منی، نو په ده باندې غسل لازم دی. اگر که خوب وطنی یاد، اگر که خوب وطنی یاد، لازم نره چی خوب وطنی یادی نو غسل بی لازم دی. کل انسان را پاسی خوب وطنی یاد خو اثرات خواه مخامخ وینی، پا ده بانی غسل شتی که نشتی؟ شتی. خواه کل دیسی کیگی چی انسان را پاسی خوب وطنی یادی خو اثرات وینی نی، او دست بشتی؟ نشتی، غسل بی نشتی. دغه د غسل دا مسله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې منی سره تړلې ده. نعم اذا هي رات الماء، کله چې سویني اوبه ویني، اوبه نو مراد منی ده. دا اسانه مسله دی، بازو مولیانو اسی ذکر نه کړی. سر را پاسې دي برتوګ باندې د اثرات ولې دي. خوب د تم یاد د اثرات تیموري دو خو ازه خوب د تنه دی یاد اثرات تیوري دو یاد باندې غسل لازم دي. خوب دته یاد د اثرات نشتی نو غسل دبانی، غسل دبانی نشتی. والله اعلم.